امتی ہے پغلامانو کے مشمار د مجتبا ولکئی زما پسر کا سلی کئی ور سردا ولکئی زما پسر کا سلی کئی ور سردا ولکئی اللہ میو د فرشتو د غوینا ولکئی زما پسر کا سلی کئی ور سردا ولکئی رب چی پخ پلا پا قرآن کے صفت خواد دچا رب چی پخ پلا پا بسم اللہ الرحمن الرحیم بس دو رکو شروع دی دو کور مجھے کب لگے کڑے دغی پیپ دغی اولی سا جمعی ریز دا نو و جایز خلم جدی سمرا کورو کو پرون پشیو دا دی اپتی کی دا پیپ تے اگر سخو گو ٹولیٹو دا کو چینج پیپ موتا دی دی پارا بولا گولو چی دا دا دی دی کم بوینو خور دی لان تی سکول تا تنا تکلیب تے پاس مدرسی تا پا دی لیرا چی تنا کم خالق تیری جی اگو دا تنا تکلیب تے نو یاگی دی پارا موتا دی پیپ بندوباسو کو چی دا بوینا دیده که ورکو خالگو تا ندیر تکلیپو دیر تکلیپو تنا خالگو تا بوینا خور لازمی خبره جی بیماره بام تنا بپیلوی دلالی داریک لنگ ستاسی گنا بلیدام چی اغا خلی سای خلی نو داریک دا اغا بوده تن نوزی بوین سخو بیماره بام تنا پیلوی دلالی دا غی وای نوی دا غی بندوباسو کو چاہو تا پیپو نو منو اللہ دی قبول منظور کی وہاں کور کے جمعیسے کمی سیڈ والوں کی پیسی پوتی بھی بس آو اب کیا مجھے پدی بانی خلوص سی جی آگا یہ خال گو آگا پیسی پس آم زی بانی ولا جی صدقہ اجار یا کورون دی پورا مورا خوستی بھی دوم جو صدقہ اجار یا یہ دی دی پورا مو دا ٹھولا آگاو کرو وہ در آگا خوستی کروئی مو دا پلا گیا کم ایرا چی یہ سواب کور دا چی دیکھے عیسیٰ برا بار روشین دو مدرسہ دا جمعات دے کوپی بھی مودی پر عبود بھی اللہ دے عبود سوتی دو شوٹر ہے چیو تا لگی دلی کنا تو تردی دے پر دو کروائی ہوتا ہو کلا اگا دی شوٹر ہے اولی سو اگین اگا ہو کما چی دے چیم گیا ملگر ہے حکم پاربیز اور مگر دو گراغی را کزی کڑی بھی اگی لاس سیز دے اللہ دے دو آخری دو کابش دیو تا اللہ مغفرت ذریعہ گرزی ملگر دو بکو دا سی کورو نینی بے پشارو سی بلے دام نوی اگر اگر کورو یا اگر اگر یوت اشا والی سر اپوتی شی اور اللہ قدردان دے دا سی کورو نو قادر کی چی بلے دام دے مخ کی سو چکی با خو چاکت بے مگمان کی منوا چی دا سی خبر اگر اپیش شی این دو بغیر بغیری کرایی بغیری غنه مصر دو شوکری دا کوزی که بلا پیری تا تیارو خمیلو دو جنه نور نلگی که ریز ریزی کور رو کنی وزی دو کربایی رسو که توسی او تا داو که موشا بود داو که جی اللہ او تا دو کور یاقی پا اکی قبول منظور که خودی بکلیو تا صدق جاری دو آخری کوشش وردادی بختارو رو خالگو اغاوی چی اغیه چی مری نو پا نیکو عمالو سر مری اغیه لسنا نیک کور کی بجائے چاہ پا غلط و کرونو کی انگیج بھی و دوتا مارک روشی پی ادا پلی دام دیو شا علامات بھی چی تونا اللہ پا جاتے جاتے یو شکور والی دغا سے کرونو مدی اللہ نصیب کی اگر فلاو بیبود دی انسانی انسانون سرا محبت انسانون پیدی اگر دی اسانے دی پورا دم اسانی دی کرا دو جنہ دو سکول دی دو سکول دی لون دی گورنمنٹ کولی کلان گل سکول دی دو و دو پاس اصلا دو جمعات و مدرسه و دو طول اغا و دو طول تتنه تکلیپو دینی دو چی تو سبینی دو تو نلی آغا پیپ دیزه که بیادو باو چی دو زی پرده ده آغا مدرسه گوٹا پر خوسترگان داسی لورو بیدو داسی
په دې ځای کې بیا ډوبه پوځ به باراني اوبه وي، د نورې اوبه به وي، او لاندې به د ټوالټ او اسخوا اوبه چې کوم دي هغه لاندې ځای ته شړل شوي پټي سره لاندې دغه دوه پول دی، هغه ځای کې بهېږي بیا په دې پول باندې راوځي. نو دې سره به انشاءالله تعالی بیا د کوربه به سر ته ورسي. د دوه سره سکول، دوه سره لاندې سکول دی، او دوه هغې کور نه چې کومه پیسې پاتې شوي دې کور نه هغه پیسې پاتې وي. لږ ډېر څه په هغه ولیکي دي څه اوبه هغه ولې هغه چې کوم چا پپونو ته منلي وي، چا پپونو ته منلي وي هغه شپې دوه دوه به انشاءالله دې سره د کوربه به سر ته ورسي. بس دې اولې سره راکوزم اګین خپل مسیج سره به اجازه ته خلم چې څومره چې څوک هغه کوي نو کوشش کوي چې داسې کورونو ته مشکل ډېر کړی، الله چې ته کوم سلای یې ډېر کړی، هغه چې ځان سره ریزرو کابر ته کوز نه کړي، پرایویټ لایف تیر نه کړي په پنو پردو کې، چې الله یې مخلوق دي پوره کور وکړي، الله یې مخلوق دي پوره کور وکړي. زیاتې نه زیاتې پیدي انسانانو ته ایتوی کاوش ایتوی کورونو نه زیاتې نه زیاتې پیدي الله انسانانو ته ورسي. نو دا به ایتوسې په پیدا کې وي، دا به ایتوسې پیدا کې دی ګوره الله رضا ده. چا چې ځان پاک کړو، چا چې ځان پاک وو تزکیه نفس یې وکړو، ځان یې پاک کړو او عبادت سره وکړو، ګلا سره سره وکړو، بعد خیال یې وساتو نو اخ سړی به کامیاب وي. انډو انډو ډی به اخ سړی یا الله رضا ګټلې وي. بس د ټول کوششونه دښکې د دې موږ یو کوشش دی قبلوونکی الله دی، ټولو ته مې دغه خواست دی. بس د دغې اولې سره مې دعا کوو الله دې ټولو ته عمل صالح توفیق راکړي. او بس ملګرو دغه کتاب کوشش کوو، زم کوشش کوم، ملګری کوشش کوي، تاسو ته هم دا خواست دی چې الله یې رضا کوشش کوي څومره چې درنه کېږي، څومره چې درنه کېږي خپل محنت خپل کوشش جوري سوتي، خلکو په خبرو پسې ګوتې ما فوکس په الله په رضا باندې وسوتې. څوک چې سی یې دي خو یې خپل هغه باندې سوتې هم دوه کورونه ګورې په شهر وسي. دې اولیسه څو آیتونه ذهن ته راوځي، د ځان صفایي نفس صفایي او دا څومره ضروري ده چې هغه څه داسې وي چې الله به دې کمی پیشې باندې موب کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. قد افلح من تزکا وذکر اسم ربی فصلى بل تفسیرون الحیات الدنیا والآخرت خیر وابقا. چې فلاح هغې بلې دا ومونده چې چا ځان پاک کړو او هر خپل رب یاد کړو او مونځ یې وکړو. خو تاسې دنیا زندګۍ ته ترجیح ورکوي، حالانکه دنیا زندګۍ په مقابله کې آخرات ښه دی او پاتې کیدونکی دی. دغې کورمجي دغې سبق آموز آیتونو سره اجازه ته اخلم، بیا به انشاءالله بل هغه سره حاضر شم. محترم نه ټولو ته دعا سلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.